دریای پغمان تشرق لاست. خدای من چقدر اینجا قشنگه. وای کله کله تانا ربا د وړو په شان ګیلې کله تود جمده امید کله سوی اسویلې کله ټنګ کله ټکور کله جام کله دلبر یو جهان کې د رنگ ډوب د جهان بے خبر بادشاہی غول ورکا چې زغملې شي زور. आतंकवादी कहती है सरकार हमें, हम आतंकवादी नहीं, हम बागी हैं, हुकूमत के सताए हुए लोग हैं हम. खुदा से बात अहम मसलों पर होती है, तेरा ना मिलना मामूली सा मसला है. हैरत है कि कम पढ़े लिखे हो फिर भी बड़ी बड़ी बातें कर लेते हो. इल्म किताबों से मिलता है और तजुर्बा इंसान से. रिश्ते नाते, नफरत मोहब्बत, कारोबार में नाकामी, इन सब चीज़ों ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है. سلامونه لیدونکو، خدای دې وکړي روغ او جوړ یاستئ. نن ورور راوتلی ده په چکر باندې. ټریلر خو تاسې ولید، ټریلر خو به مو د پغمان لیدلی. اصلي کیسه یې اوس شروع کېږي دغه ځای کې. نو توکل مو په خدای وکړو، مالې ذوالجلاله منظرې را باندې وکړه چې یخ هم ده. دا نو هسې هلته وړال سو، بیا منظره نه وي. نو راووتلو، توکل په خدای. اوس په دې ښایسته حاجیانو کې ګرځو. تر اخري پورې ملتیا وکړئ. که ویډیو خوند درکړو بیا چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. ماشاءالله له هرې خوا له هر جیچې اوبه روانې دي. نو ماشاءالله پغمان د خدای ښایست ورکړی ده، خدای لورونه ورکړې ده. ډېر خوبصورت، حد نه لري. کتونکو دې خوا ته رالو، کتونکو تنهایی صرف له الله سره مزه کی. زه خو په دې تنها ګرځم، سلمان سره د وطن ښایسته خلک یې او په لارې څوک پیدا سي بیا له ځان سره ملګری کړم. اتې که زړه یي په ویډیو کې راولم، او که په زړه یې نه یي بیا ویډیو کې نه راولم، خپل طبیعت ته پرېږدم. نو خوند کی وطن، ځکه تنها ګرځو چې ارمانونه مو داسې وګورو، ښایسته کیسې کې وکړو. ژوند بیا نه راګرځي، دا د ژوند اصول دی. ژوند چې یو ورځ تېر سي، ورځ تېره سي، نو اوس چې څه یې شکرګزاره د هغه خدای اوسه چې ته زه دا جهان یې پیدا کړی ده. کتونکو سیند د سیند
اوبو دی اوبو یا الله خیر افغانستان. کتونکو په دې شایسته جي کې مې دا ځوانان پیدا کړو نو ډېر داسې په سړه هوا کې ګرځي. ستړي مه سئ. خیر اوسې په خیر راغلی الله دې بیا راوله هر کله راسې. ښه څه غورې دي ورور؟ والله بنده بس راغلي یو پغمان د ملګري دي نو جمعې ورځ څه خاص دي ولیدلو لنډه به کې خبره خاص خو طبیعي ښایست ده ښه نو افغانستان هم ماشاءالله څه شعر میر دی نه درته جوړ کړی دی یاره شعرو کې به موږ بل درته وښیو کوم یو دا ده راسه ارمان صاحب ارمان صاحب راسه دې خوا دې راکړه شعرونه خو ډېر ښه اوس په دې ښایسته جي کې یو نری غوندې فایر کړه موبایل به وایو کنه ځوانان سربازان دي سبحان الله هله پیغله لکه هوره بېشکه قربان شم له پغمان نه بېشکه دا خو خوندور شعر و بل یو کوم یو شاعر دی زر که ویله باران یو باران او یو د رحمان بابا یو غزل ده بېشکه بیتي به درته وایم وایي ښه د مینې په سیالۍ باندې پوهېږو ښه د مینې په سیالۍ باندې پوهېږو خو بس لږ په نصیبونو باندې خوار یو الله الله حد دې وکړو ورور حد دې وکړو خدای په امان خدای په امان یو شعر وایي راسه باران باره یو بل شعر زر یې ووایه نو و شنو ده ما خو ته له خدایه غوښتې وې دعا کې تا به څه له خدایه غوښتې وې باران کې بېشکه خوندور شعر ده خدای په امان خدای په امان شاته وګورئ سیوریزو د په غرونو باندې دی ډېر زبردست سین غونډه کتونکو تاسې باندې وینم وګورئ په غرو باندې وریځې دي دوستانو چینه ده د اوبو میدان ښار نه کوم ځای نه خوست نه دلته څه کوې کنه زه خو چکر وهم کنه خوشحاله یې پغمان ده نو ښایسته خوندور سین هم ده هوا ښه ده زبردست کنه څه ناڅه واوره سته نو پسرلی شروع ده نو خوشحاله سو لاړو کتونکو باران ډېر داسې برابر غوندې اوري نو ځان ته مو دا ور واغوست چې لاندنه سو بېرته کور ته سفر هم ده نو هوا بیا یخیږي دا فتن دلته یو نو یقینا پغمان ډېر ښایسته ده دوستانو یو ځان ته ځای ده هسې کابلیان یې په قدر نه پېژي باید قدر وکړي د پغمان اوبو د جي باید ښه سړکونه کې پاخه سي واو دې خوا ته رالو واو خوندور ده که نه ده کتونکو په دې ښایسته جي کې مو لمونځ وکړو الله تعالی مو یاد کړو باید همیشه په سفر کې الله تعالی له یاده ونه باسو
दरियाए पगमान तो गोरे कतुनको منظرې وکړئ نن واو مخکې ورځو دا باید مراعات سي دا خلک راځي په میله باندې ګندګي اچوي اول د خدای ماته بیا د دوی دا هدایت وکړي واو ورخیزو سلیش دم وکړو یا الله خیر واو له دغه ځمکې خو بیا بیخي ښایسته ده خوندور وطن دا کتونکو له دغه درې چې اوبه را روانې دي او بیا لا بلې درې چې دا سره یو ځای کېږي بیا دریای پغمان تیر جوړېږي خوندور ځای ده او دې خواته چینې تاسې وینو د اوبو چینې دي وګورئ نږدې ورځو یا الله مدد وګورئ کتونکو په دریاب کې موټر بند شو ورځو په څنګ کې ورځو څه سینون ده کتونکو دا و د نن ورځې ویلوګ خدای دې وکړي ساعت مو راسره تېر شوی انشاءالله په بل ویلوګ کې بیا د وطن په یو ښایسته ځای کې د تاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږم اوس مو په لوی خدای سپارم خدای په امان जंगल में सिर्फ एक शेर होता है और शहर में सिर्फ एक खलीफा बाकी जो होते हैं वो सिर्फ होते हैं ऐसे बनों के दोबारा होने की जरूरत ना पड़े